الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده لا نبي بعده ولا رسول بعده اما بعد بدان کی جمع باعتبار لفظ بر دو قسم اس جمع تکثیر و جمع تصحیح جمع تکثیر انس کی بنا واحد درو سلامت نہ باشد چون رجال و مساجد مگر استاد احمد میر پر درس کی نند جمع اعتبار دا لفظ سر درس کی گی تو پرونی درس کی تاس دا واحد و تسنیہ درس و شو ننی درس کی جمع اعتبار دا لفظ سر بیانی گی او انشاءاللہ روس درس کے بے تاس دا بل درس کے با جمع اعتبار دا مانا سر پسو قسم دا حبا اندلہ بیانی گی چاہیو جمع قلت دا بل جمع کسرت دا تو پرونی درس کی تاس دا مصنف علیہ رحمت فرمائے بدان کی پوشا جمع با اعتبار لفظ بر دو قسم اس چی جمع با اعتبار دا لفظ سر پر دو قسم دا جمع تکثیر و جمع تصحیح چی و جمع تکثیر دا بل جمع تصحیح دا نو وجہ دا حصر پکی دا دا چی دا جمع با خالی نوی یا با بنا دا مفرد پکی سلامت وی یا با بنا دا مفرد دا واحد پکی سلامت نوی کا بنا دا واحد پکی سلامت و ندا جمع تصحیح دا او کو بنا دا واحد پکی سلامت نو ندا جمع تکثیر دا بیا تکثیر صیغه دا مصدر دا د باب تفعیل نه په معنا دا ماتولو سر راځي او په اصطلاح کې مصنف علی رحمت په خپل باندې وضاحت کوي چې مصنف علی رحمت فرمایي جمع تکثیر انس کی بنا واحد درو سلامت نه باشد جمع تکثیر هغه دا چې بنا دا واحد پد کی سلامت نه وی پاتې شوی لکه چون رجال و مساجد مصنف علی رحمت دو مثالونه راوړي دي یو رجال او بل مساجد رجال د رجل جمع ده او مساجد د مسجد جمع ده او دا جمع صحیح ده که دا جمع مکسر ده اوس پورې تاسو ته پته نه لګېدله موږ به تاسو ته پته لګېږي چې دا جمع مکسر ده که جمع صحیح ده نو تاسو ته پته ولګېدله چې دا جمع مکسر ده ولې مکسر ده د دې په مفرد کې په رجال کې د دا رجال مفرد چې دی رجل دی را باندې رجل کې فتحه ده او دلته پہ کسره راله اول ته جم باندې ضمه وه او دلته پہ فتحه راله نو رجال رجل نه رجلون مفردو رجالونې څه شو دا جمع شوله نو جا جمع مکسره شوه او د مفرد صیغه کې بدلون راغی مفرد پسیغه کی مکمل بدلون ناغ نو دا جمع مکسر شوا و مساجدو کی دا دا مسجد جمع دا نو مسجد کی سن ساکی نو دے کی سن مانی فتح رالا نو دے کی اس شو بدلون پا گرا ہے پا مفرد سیغه کی نو کم یو اس پا مفرد کی چی بدلون راشی او بنا دا واحد پا کی مات شی حقا سی شی شی حقا بیا جمع مکسر اگر جیگی مصنف علیہ رحمت فرمائل جمع تکثیر انس کی بنا واحد درو سلامت نہ باشد چپائے کی جمع تکثیر حقا دا چی بنا دا واحد پاکی سلامت نوی پاتی شوی لکا رجال و مساجد او دا ہو دا جمع تکثیر وضاحت تا اس تقید جمع تصحیح وضاحت رست تا اس تقول باندی بیارا روان دی وابنیا جمع تکثیر در سلاسی بس سما تعلق دارد و قیاسی را درو مجال نیست اما در ربعی و خماسی بر وزن فعاللو آید چون جعفرون و جعافرون و جحمرشون و جحامرون به حسب حرف خامس دده عبارت مطلب داده و اوزان ابنیا دا صیغه دا دا جمع دا بنا دا او بنا پا مانا دا وزن سر رازی نو دا ابنیا مانا دا دا شوالا چی اوزان یعنی سیغی سیغی دا جمع تکسیری تکسیر خو تاسو پی جندل چی بنا دا واحد پا کی ما تشیوی وی در سلاسی با سما تعلق دارد نو دا تعلق ساتی دا سما سر یعنی سی چی من دارا بنا وری دلی دی بس امدا غدید دی کی و قیاسی را در او مجالی نیست قیاس لر پدی کی دخل نشتا دی قیاس تپا کی اس نور قیاس نشی کوری بس تا چی کم دارا بنا وری دلی دی نو دا سیدا و در ربعی و خماسی بر وزن فعاللو می آید پر ربعی کی او پر خماسی کی دا خو کم چی دا
سلاسیو اغه وضاحت خو درته وکړو کم چې رباعی او خماسی دي نو په دې کې درته وایي چې دا په کم وزن سره راځي نو دا د فعال لو په وزن راځي لکه جعفرون دا رباعی دی او د دنه ترجمه جوړه نو د جب د جمع د جعفرو په وزن راځي د فعال لو په وزن باندې راځي او جحمریشون اوس دا د جحامرو د فعال لو په وزن دام راځي خو دې کې یو خبره ده کله چې بیا دا خماسی وي پنځه حرف وي د اسم نو بیا به پکې پنځم حرف څه کېږي حذف کېږي به حسب حرف خامس حذف کېږي او پکې پنځم حرف نو جعفر دا حروم دے دیو سڑی اس دن تو جمع جوڑے نو جعفرو بو جوڑے او جحمریشون مانا دا یعنی یا بوڑے خز یا بدرنگ خزا نو دا خود جمع تکثیر وضاحتو شو چی جمع تکثیر دا حقا دا چی بنا دا واحد پاکی سلامت نہیں پاتی شوی لکا رجالون او مساجدو او وزنونا دا جمع تکثیری دا پسولاسی کی پس اما پور تعلق ساتی مطلب دا دا چی یعنی کم منگ دارا بنا وری دلی دیم دا دا پور تعلق ساتی نور دلا پاکی قیاس لرپا دا کی دا خلنشتا دے او کم چې پر رباعی او خماسی کی دی نو دا دا فعاللو پا وزن باندی رازی لکا جعفرون جعافرون او جحمریشون جحامرون پا حذف کولو دا هر پنځم سره نو کله چې تاسو پا جمع تکثیر جوړوئ دا جمع تکثیر او جمع تصحیح وضاحت تاسو تا پا دی خبر سره کیږي چې جمع تکثیر ستا ہوئی او جمع تکثیر او جمع تصحیح ستا ہوئی نو جمع تکثیر حقا دا چی مفرد تیو گوره که مفرد کی بدلون راغلی و هغه به جمع مکسره وي لکه رجلون دی رجلون نه اوس رجالون جوړ شو نو دا رجالون اوس دا جمع مکسره ده که دا جمع تصحیح ده دا جمع صحیح نه ده دا جمع مکسره ده ولې مکسره ده دې کې بنا د واحد په دې کې سلامت نه ده پاتې شوي رجلون کې را باندې فتحه وه جم مانی زمہ و عدل تا رجال ان کی را مانی کسرس و جم مانی فتح شولا او مساجدو کی ہم مسجد مانی سن کی سوا سن ساکین و عدل تا سن مفتوح و گرزی دلو و جمع تصحیح و دا جمع تصحیح تعریف دل مصنف علی رحمت وضاحت کری و جمع تصحیح آنس کی بنای واحد در روح سلامت مان اس دل مصنف علی رحمت و دا جمع تصحیح وضاحت کری تاسو و جمع تکسیرو پی جندلا جمع مکسر حقا دا چاہے کی بنا دا واحد سلامت نوی پاتشی اوز جمع تصحیح بیانوی و جمع تصحیح آنس کی بنا واحد درو سلامت مان چاہے کی بنا دا واحد پا کی سلامت پی حبیدہ جمع تصحیح پا دو کسم دا و آن بر دو کسم دا حبیدہ پا خبلا پا دو کسم دا جمع تصحیح پا دو کسم دا یو جمع مذکر بل جمع مؤنث دا جمع مذکر آنس جمع مذکر حقا دا کی واو ما قبل مضموم یا یای ما قبل مکسور و نون مفتوح در اخیرش پیوند جواب مذکر حقا دا چی واو ما قبل مضموم یا یا ما قبل مکسور او اخیر کی و نون مفتوح در اخیرش پیوند چی اخیر کی نون پیوند نون مفتوح ور سر یوزیوی لکا مسلمون و مسلمین اس مسلمون دا حالات رفی کی رازی او مسلمین دا حالات نسبی جری کی رازی اس دن تو اعتراض رہا ہے چلا کتا سو دے مسلمون کی دانون مفتوح والے راوڑو او پو تسمیہ کی لگا رجولانی یا اسنانی او اسنتانی کی آئی کم تسمیہ تم نونی مکسور والے ورکو دی تم نونی مفتوح والے ورکو نو تا اعتراض رازی چی دے جمعی پسیغا کی نونی مفتوح او پا تسنیه کی جمع مکسور دا ولی راوڑی دا وجه سدا نو جواب دانه چی کسرا پا حرکاتو کی دا اوسط حیثیت لری کسرا یو خوا زمه دا فتحه دا کسرا دا نو کسرا پا منز کی دا او تسنیه هم پا زیغو کی دا اوسط حیثیت لری لکه یو خوا واحد دی بل خوا تی جمع دا نو دا تسنیه پا منز کی دا نو انصاف داره چی اوسط دی اوسط لرور کلشی زکا چی کسرا نون دا تسنیه تا ورکلیش و فتحا نون دا جمع تا ورکلیش نو بالکل صحیح دا بل جواب داره چی دا جمع سقیل دا او دا تقاضا دا خفت کوی نو منگو اللہ فتحا ورکللا او تسنیه خفیف دا اگا دا سقل تقاضا کوی نو اگا لمن کسرا ورکلا
بل جواب دار چې تسنیه په اوسط د مفرد او جمع کې ده او کسره هم په اوسط الحال کې ده نو دله مرکړه. او بعضې حضرات دا جواب کوي چې نون د تسنیه دا نون د تنوین نه عوض راغلی دی، او نون د تنوین دا حرف ساکن دی، او ضابطه دا ده چې الساکن و اذا حرکه حرکه بالکسر. نو کله چې تاسو ساکن ته څه کوئ حرکت ورکوئ نو بیا کسره ورته ورکوي. او جمع هو ثقیله ده، او الثقیل یقتضی الخفة والخفة فی الفتحة لا فی غیرها. ثقیل دا تقاضا ده خفت کوي، او خفت صرف حاصلیږي په څه سره؟ په فتحې سره. نو موږ ځکه دا مسلمونه څه کو او مسلمینه دی کې موږ دې ته نوري مفتوح ورکړلو. نو دا خو د جمع مذکر سالم لکه ګوروس د دې جمع تصحیح هغه ده چې هایی کې بنا د واحد پکې سلامت پاتش را مسلم دے کن. دا مسلم نہ مسلمون صرف واو او نون پکی زیاد شو، مسلم نہ مسلمون جوڑ شو، او مسلمین کے ہم یا او نون زیاد کرے شو. نو دا جمع سالم دا جمع تصحیح دے تو ملے گی، کہ جمع سالم اور تہم ملے گی. و جمع مونس آنس، او جمع مونس پکی حقا دا جمع مونس سالم، جمع مونس صحیح یا سالم اور تو ملے گی. و جمع مونس آنس کی الف یا بتائی باخرش پیوان چی پاخرہ کسی بھی یا اور سر تاوی یا اور سر علیف اوتا، علیف اوتا دا اور سر سوی دا اور سر پیوان وی. و جام مونس آنس، جام مونس حادا کی علیف علیف باتا علیف دتا سر سوی پیوان بود لکا مسلماتون، لکا دا مسلماتون. اس دا جمع سالم دا. جمع مؤنث سالم هغه ده چې اخره کې الف او تا یو ځای شي، لکه مسلماتون شو. نو مسلماتون دا د مسلماتون جمع ده، مسلماتون مفرد دی، دا د مؤنث د پاره راځي. نو اخره کې ورسره الف او تا یو ځای شو نو مسلماتاتون جوړ شو. نو دوه علامات د تانیث راغله، نو تا حذف شوله، یو تا حذف شوله، نو مسلماتون جوړ شولو. نو سبق اسان دی، څه مشکل پکې نشته دی. جمع په اعتبار د لفظ سره په دوه قسمه ده، یو جمع تکسیره بل جمع تصحیح. او جمع تصحیح ته جمع سالمه هم وایي. بدان کې جمع په اعتبار لفظ بر دوه قسمه از پوښه چې جمع په اعتبار د لفظ سره په دوه قسمه ده، جمع تکسیر او جمع تصحیح. یو جمع تکسیره ده بل جمع تصحیح ده. جمع تکسیر آنس کی بنا واحد درو سلامت نه باشد. جمع تکسیر هغه ده چې هغې بنا د واحد سلامت نه وي پاتې شوي، لکه رجال و مساجد. وابنیت جمع تکسیر د ثلاثي به سما تعلق دارد، او اوزان د جمع تکسیر دا په ثلاثي کې دا سما پورې تعلق ساتي. یعنی څنګه چې موږ عربونه اورېدلي دي وقیاسي وقیاس را درو مجالینس قیاس لره په ده کې دخل نشته. اما د رباعي و خماسي بر وزن فعاللو آید، چون جعفرون و جعافر و جحمریشون و جحامرون به حسب حرف حامس. رباعی او خماسی کی پا وزن دفع علیلو راجی. اوز جعفر دا مفرد دیدن جمع جوڑی نو دادا جعافرو پا وزن راجی، دفع علیلو پا وزن. جحمریشون کی ببی دا خماسی دی ہو پا خماسی کی داره چی پینزم حرب به حضب که جحمریشون نو دا دا وزن دن چی جمع جوڑی نو جحامرو بی راجی. و جمع تصحیح آنس کی بنای واحد درو سلامت من. او جمع تصحیح حقا دا دتا جمع مذکر دتا جمع سالم اهم وای، دتا جمع سالم اهم وای چی بنا دا واحد پا دا کی سلامت پاتی وی. وان بر دو کسم از بیدا جمع سالم پا دو کسم دا جمع تصحیح جمع او سالم دا دوانا ورطبو لکی خا مذکر و مؤنث. جو جمع مذکر دا بل جمع مؤنث. جمع مذکر آنس کی واو ما قبل مضموم یا یای ما قبل مکسور و نون مفتوح در احیرش پیوند. جمع مذکر سالم هغه ده چې واو ما قبل مضموم خدا حالات رفعی کی برازی، او اخر کی به نون مفتوح وی، او یا ما قبل بسوی مکسور بوی نون مفتوح بوی لکه مسلمین. خدا په حالات لکه جاء مسلمون را لما تا مسلمان رأیت مسلمین
مررت بمسلمین گورا اس دیکھ تاسو خپل وضاحت گورا جاء مسلمون رالا جاء فعل مسلمون دے فاعل شو دا اس حالات رفعی دے رایت مسلمین رایت فعل فاعل مسلمین دا حالات نسبی دے حالات نسبی دے دیگه دا اس رازی مسلمین رازی دے حالات نسبی شو او مررت بمسلمین مررت فعل فاعل با جار او مسلمین اور تو مجرور دا حالات نسبی جری کی دا سرازی وجا مؤنث انس کی الف با تا جا مؤنث سالم حقا دا چه اخیره کی الف او تا باخرش پیوان چه تا اخیره کی ارسا یوزه وی لکه مسلماتون دا مسلماتون مفرد مسلماتون رازی او جمع مسلماتون رازی نو مسلماتون اصل کی مسلماتاتون نو بیا اولا نی تاسش ولا ها حضب کرش ولا نو مسلماتون دی جون شو و بدان کی جمع با اعتبار مانا بر دو قسم است جمع قلت و جمع کسرت جمع قلت آن است که برکم از دا اطلاق کند جمع قلت ها غدا چه ده لسو نبکم من اطلاق گی و آن را چار بناس او دا سلور اوزان ده ترازی لکه افعولون پا مثال ده اکلوبون سره و افعالون چون اقوالون و افعلتون مثل اعوانتون و فعلتون چون علمتون و دو جمع تصحیح او بل حقد و جمع تصحیح بے الف و لام کم چی بغیر دا الف او دا لام نرازی یعنی مسلمون و مسلماتون نو دا نو دلتا سوال لازی چی جمع قلت تا ولی جمع قلت وای سو جدا چی دے وی چی جمع با اعتبار مانا بر دو قسم از جمع قلت و جمع کسرت نو جواب دادیں چی جمع قلت تا زکا قلت وای چی دلالت کوي پا قلیل تعداد مانی یعنی د دریو نواله تر لسو پوری او جمع کسرت تزکه جمع کسرت وای چې دا دلالت کوي په زیاد د لسو نه تر د انتها پوری بیا په دې کې اختلاف دی بعضی حضرات وای چې جمع قلت هغه ده چې دلالت کوي د لسو نه په کم تعداد باندې یعنی مقصد دا شو چې د دریو نه تر د نهو پوری افراد مراد اخیستل شي و بعضی حضرات وای چې جمع قلت د دریو نواله تر د لسو پورې مراد ته اغوستل کیږي یعنی لس پکې داخل دی خارج د دننه نه دی او جمع کثرت هغه ده چې دلالت کوي د یو لسو نواله تر د انتها پورې نو د دپاره د جمع قلت نه مراد دې کې څلور اوزان راغلي دي چې کوم ما ذکر کړل تاسو ته لکه افعولون دا د اکلوبون جمع ده نو کلب په معنا د سپی یعنی کله چې اکلوبون ذکر شي نو مراد د دریو نواله تر نهو پورې سپی مراد یا افعالون جمع ده اقوالون ده یعنې ډېرې خبرې معنا د دریو نواله تر نهو پورې او افعلتون لکه اعونتون جمع ده اعون د درمیانه کال ته وایي او څلورم وزن د فعلتون د غلمتون د علمتون جمع ده د غلام ده او دوه تصحیح او دو سیغه د جمع تصحیح چې بغیر د الف لام نه راشي نو مسلمون او مسلماتون که چېرې الف لام سره ذکر شي المسلمون والمسلماتون بیا به دا جمع څه به وي دا به بیا جمع تکثیر به بیا به دا جمع کثرت والا وي قلت والا به نه وي و جمع کثرت انس او جمع کثرت ها ده که بردا و بیشتر از دا اطلاق کند چې د لس او د لسو نه زیات معنی څه کوي اطلاق کوي وابنی آن هر چی غیر از این شش بناست او اوزان د دې جمع کثرت دا غیر دی د سیش نه د اوزان د دې شپږونه نو دا شپږ وزنونه دا خاص دی د څه پورې د جمع قلتو پورې جمع قلت او جمع کثرت تاسو پیژندله جمع قلت د دریو نواله تر د نهو پورې یا د دریو نواله تر د لسو پورې دا جمع قلت ده او د لسو نواله تر د انتها پورې دا جمع کثرت ده نو د جمع قلت دپاره کوم وزنونه راځي لکه افعولون اکلوبون په وزن افعالون اقوالون په وزن افعلتون اعونتون او بل فعلتون د علمتون په وزن او بل کم جمع صحیح جمع